بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. صدق الله العظيم. د دغه نه مخکې آیتونو کې د دغه خبرې بیان وشو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام کله یهودو ته دعوت اسلام ورکو نو په هغې کې کعب بن اشرف هغې وویل چې تاسې ته دا خبره دوکان نه کړي چې موږ د یو قوم سره جنگ وکړو، موږ په غالب شو، هغه خو یو د جنگ نه خبره او جاهله قوم و، نو که موږ سره مقابله راغله نو بیا به د ظنون اندازه ته ولګي. به هر حال دا هم ووی چې موږ په حق باندې یو، ځکه چې موږ ته مال او دولتونه اولاد میلاو ده. که چېرته تاسې په حق باندې وه نو به د مال او دولت د تاسو سره وه. نو دغه آیتونو کې الله جل جلاله دغه خبره کوي چې مال او دولت دا د حق دلیل نه ده، بلکې که چېرته د دغې په محبت کې چا تجاوز وکړو بیا دا د ګمراهۍ سبب هم ګرځي. دا خو یو عارضي شیونه دي، د دغې د دنیا د فایدې سامان ده، نو دا به فنا شي. اصل شیونه چې الله جل جلاله کوم تیر کړي دي مسلمان د پاره د الله اطاعت وکړي نو هغه دي. نو الله فرمایي زین للناس حب الشهوات من النساء والبنین، ششته کړي شوي دي د پاره د خلکو حب الشهوات، محبت ته خواهشاتو. اوس د محبت ته خواهشاتو د څه شي سره د شهوات څه شی دي؟ لکه ښځینا دي مثلا، د دغې سره هم د خلکو محبت وي، د الله د لیارې نه خطو کی اولاد پکې روشي نو د هغې سره محبت شي، د هغې دپاره مال دولتونه جمع کول شي. درنګې د سرې او سپینو زرو سره د هغې سره د سړي محبت شي، حلال او حرام تمیز بیا نه کوي، یا مال مویشي ځناور د هغې سره محبت شي. الله فرمایي دې سره ما کوه محبت، دا خو د دنیا د فایدې سامان ده، د الله سره چې کوم څه دي ډېر بهترین شی دي. زین للناس حب الشهوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطره، ششته کړي شوي دي پر د خلکو محبت د شهواتو د خواهشاتو من النساء د ښځیناو نه، والبنین او د زمنو نه، والقناطیر المقنطره او القناطیر خزانه مال کثیر. قناطیر جمع د قنطرتون نو مال کثیر ته ویل شي. المقنطره چې جمع کړه شوی من الذهب د سرې زرو نه، والفضة او د سپینې زرې نه، والخیل المسومة او هغه ګوړې المسومة چې هغه نشان زده وي، په هغې نشان لګوله شوی د چونکې د عمده ګوړې علامت وي، تندي کې ټکۍ وغیره. والانعام او د زناورو نه، والحرث او د فصل نه. ذلک متاع الحیات الدنیا، دغه مذکور شی نه متاع الحیات الدنیا دا فایده اوچتول دي الحیات الدنیا ژمدون دنیا ولکې. والله عنده حسن المآب، او الله جل جلاله چې دا عنده د خو ته دي حسن المآب بهترینه ټکانه. قل پیغمبر ویته ویا او نبئکم بخیر من ذالکم، ایا زه دوسته خبر دیر که بخیرن په ډیر بهتر سر من ذالکم د دغه مذکور شیونو نه، للذین د پره د هغې خلکو دي اتقوا چې الله جل جلاله نه ډر شوي دي، الله پاک خوف اختیار کړی ده عند ربهم په نزد د رب د دوی، د رب خو ته د دوی د پره دي جناتون تجري داسې باغونه چې جري وي من تحت الانهار د هغې لاندې الانهار نهرونه خالدین فیها دوی به همیشه په دې کې وي.
وازواج مطهرة ورضوان من الله، او د سی بیبیونه مطهرتون چا پکې کړي شوی د هر قسم ته ګندګۍ نه، د بلغم نه، او د حیز نه، د بدبویۍ وغیره نه. ورضوان من الله، او رضامندي د الله جل جلاله، دا به هم تحصیلي. حدیث کې درومي الله پاک په جنتیونو ته وایي احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعده ابدا، او کما قال علیه السلام چې تاسو باندې د مور رضامندي دا حلال شوله، یعنی هر وخت به زه تاسو نه خوشاله دینه بعد به زه تاسو نه بیا خپه کېږم نه چیته. والله رؤو والله بصیر بالعباد، الله جل جلاله کتون کده بالعباد بندگونو باندې، څوک چې څرنګه هم اعمال کوي، څوک چې څرنګه هم د چا سره زړه کې محبت سره الله ټولو لره کتون کده. نو الله به آخرت کې دی بدلا ورکوي بیا. الذين يقولون ربنا، دا اوس الله دی عباد تعریف کوي چې بندگون څوک دي الله پاک حقيقي بندگون هغه کسان دي. الذين يقولون، کسان دي یقولون چې دوی ربنا چې پروردگار دې موږ آی رب دې موږ اننا آمنا بشک سره موږ ایمان وړال، فاغفر لنا ذنوبنا، نو پس ته موږ ته مغفرت وکړي د موږ د ګناهونو، وقنا عذاب النار، او موږ ته بچ کړي د عذاب د اورنا. الصابرین والصادقین، دغه عباد دا هغه خلق دي صابرونا چې دوی صبر کوونکي دي په شدایدو کې، تکلیف ور باندې روشي، مصیبت ور باندې روشي، په باندې صبر کوي. والصادقین، او دوی رښتونی دي په خپل ایمان کې. والقانتین، او دوی اطاعت کوونکي دي، د الله پاک حکم تعمیل کوونکي دي. قنوت قرآن کې چې تام ذکر شي، امام احمد بن حنبل رحمت الله فرمایي چې دا په معنا د اطاعت سره وي. والمنفقین، او دوی خرج کوونکي دي د عملونو لره د الله جل جلاله په لاره کې. والمستغفرین بالاسحار، او دوی بخشش طلب کوونکي دي بالاسحار د سبو په وخت کې. شپې تهجد وکي د چې کله د پرشمي وخت شي، اذان یې نیش او آخري وخت شي د شپې د تیریدلو، نو په دغه وخت کې بیا د الله جل جلاله نه د خپل بخشش سوالونه کوي چې الله ته مې مغفرت وکړي، یا الله ته مې وبخښې. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ هغه به تهجد المنځ به وکړو، او بیا یو خادم و غلام یو هغه نه به پوښتنه کوله چې څومره وخت پوتې شو، نو کوي ته وبه چې یا ټیم ډیر ده اذانه ته، بیا په نفلونو ودرېده، او که چېرته وی ته وبه چې ټیم کم ده، نو بیا به روغ کښې به نسته، او د الله نه به یې بخښنه طلب کوله. او دغه وخت کې الله جل جلاله سماع دنیا ته په خپل شان لایقا سره نزول کړی، او اوازونه کوي چې هل من سائل، چې څوک سوالګر شته ده چې زه هغه ته ویر که، هل من مستغفر فاغفر له، چې څوک بخشش طلب کوونکی شته ده چې د هغه زه بخشش وکړم. شهد الله انه لا اله الا هو الملائکة واولو العلم قائما بالقسط. شهد الله، گواہی کړی دو الله پاک د دې خبره، انه لا اله چې بشکه شان ده چې نشته معبود الا هو غیر دی الله جل جلاله نه، والملائکة، او ملائکه هم د دې گواہی کړی دو، واولو العلم قائما بالقسط، او اولو العلم اهل علم هم د دې گواہی کړي په خپل تقریرات او تحریراتو کې چې الله جل جلاله یکی او ذات تا قائما بالقسط، اغا الله جل جلاله حاکم د انصاف ولدا. قائما بالقسط، الله جل جلاله د هر شی لرا په اعتدال سره انتظام کوونکی دا. لا اله الا هو، نشته د معبود الا هو غیر دی الله جل جلاله نه، د بندګۍ لایق صرف الله جل جلاله نه، رسوک هم نشته دا. العزیز الحکیم، الله جل جلاله غالب ذات حکمت والا ذات تا. نو شهد الله انه لا اله الا هو، دغه آیت فضیلت دادا چې علیه السلام فرمایي چې کوم سړی هم
دا روایت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ نقل کړه ده چې کوم سړی هم د هر فرض المنځ نه بعد سوره فاتحه وی الحمدلله رب العالمین آخره پورې آیت الکرسی وی او دا آیت شهد الله انه لا اله الا هو والملائکه واولو العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزیز الحکیم او بیا د ادغې نه داسې یو رکو بعد تقریبا دوا آیتونه قل اللهم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تقریبا 26 او 27 نمبر آیتونه نو دا څوک د هر فرض المنځنه بعد یی الله به د سره سم معاملہ کوي الله به د ټول ګناهونه معاف کړي جنت کې به الله جل جلاله زوی ور کوي رضونا به 70 مرتبه نظر رحمت وته کوي او 70 حاجتونه به د الله جل جلاله د رضونا پوره کوي چې په هغه کې کم نه کم حاجت ته د مغفرت تا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.